چه په محمدی مونز کې د رسول الله علیه الصلاه والسلام په طریقه کوم مونز ده اغه کې کم مزه ده اغه کې کم لذت ده والله دی عالمانو په کتابونو لیکلي دي ستړي شوی دي خلک په دې باندې چې په محمدی مونز کې کم لذت ده کم سر ده کم مزه ده کم سکون ده اغه سکون دنیا کې په بل څه کې نشتا. حذیفه ابن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قول دے علامہ شاطبی رحمت اللہ علیہ کتاب الاعتصام اول جلد 106 صفحہ کی نقل کرے دے اور دیر دا کار خبرے کرے دا اغوی کل عبادت لم یتعبدها اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلا تعبدها. وی ہر اغ عبادت و طریقہ چه دا اللہ دا پیغمبر اصحاب و ملگر ندکڑی فلا تعبدها نو دا عبادت اغ طریقہ و تچر نخپلے وجہ بیوی زکل لعن الاول لم یدع للآخرین مقالا لنبنو خلکو دا رستنو خلکو دا پارا پا دین کی دا خبر و گنجائش ندے پریخی دین مونگ تا مکمل کردے دے نو دا دین دا منز مون عجیب کار داده مون چه منز دکو نو دا چانیز دکو مونگ منز دا مفتابیهی اقوالو نز دکو مونگ منز دا فقه او دا کتابونو نز دکو خود دین خود تشریح ہو گورا خود دا منز اصل دانچا دا منز اصل صفات چز دکه اغا صفات ندی ذکر کرده مگر احادیثو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نلومبے خبر یاد ساتے دا منز لذت دا پار اولنے شرط سدے تابداری دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حدیث دا بخاری شریف کے رازی اہل علم ناس تی علماء پوئی گی پیغمبر علیہ السلام صحابوتو فرمائل سلو کما رعیتمونی اسلی وی منز کوئے سلو منز کوئے خدا سے منز نہ کستا معاشرہ کے سنگ منز کی گی دا سے منزم نہ چھ دکلی عالم و زید عمر بکری کئی معاشری والے سنگ کئی کتابون والے سنگ کئی نا کما رعیتمونی اصلی زما دا منز پشانتی منز بکوے پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا پیغمبر علیہ السلام منز بمونگتا سوکھی احادیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نو منز کی لذت دا پار اولنے شرط دے اتباع دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع دا پیغمبر علیہ السلام تے لریشی اگا منز منزو ندے داخل کا دا عبادت دا یو میوینا دا یو سیزن چی اصل مغز لرے کے بادام چی سڑے خوری او دا مغز تے لری کی نو اتش اڈو کی رکار دے نو تچی عبادت کے و منز کے و دا پیغمبر علیہ السلام اطاعت تی لری کی دا منز شو دا سی منز مزہ نہیں دا منز مزہ علی چی تووے چی رسول اللہ علیہ السلام سفر مائیلی دی کا معاشرے خگنی و کا بدگنی خوزب دا رسول اللہ علیہ السلام خبر منم او منز با دا پیغمبر علیہ السلام دا منز پچان کوم دا اطیع اللہ او دا اطیع الرسول مصداق سر برابر منز بکوم دا اغا منز جدا مزہ دا اغا منصر دیزلت تسلیمی لوشی.